ما په تیره جمعه خیر کې درته یو ټکی ویلو چې دعا به د زړه نه کوې، او دویم چې ته د الله نه غواړې نو یقین ساته چې الله زما دعا به قبلوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه، د الله نه وغواړئ خو چې د دعا د قبلېدو مو یقین وي. ګورئ ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه، د الله نه وغواړئ په داسې حال کې وغواړئ چې تاسو یقین لرونکي یې چې زما دا دعا الله قبلوي. ولې بنده نه چې زه غواړم خفه کېږي الله خوشحالېږي، بنده په سوال خفه کېږي الله په نه غوښتو خفه کېږي. وقال ربكم ادعوني استجب لكم، قرآن کې الله فرمایي چې ما نه وغواړئ چې درکړم. بنده ولې خفه کېږي؟ بنده سره بشینی یا د بنده مال به پې کمیږي، یا بنده د رزق بچوله ساتل غواړي، د بچو روزي به کم شي. د ده په سوچ کې الله سره کمیدل نشته، د الله بچی نشته، نه بچو ته محتاج دی. الله سره دومره رزق او دومره سیزونه دي چې د هغې څه انتها نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله کله د اسمان او ځمکې نه پیدا کړي او بیا د هغې نه پس اسمان پیدا کړ او ځمکې پیدا کړه، اوبې پیدا کړه او په دې اوبو کې مخلوق پیدا کړ. د اسمان او د ځمکې په دې منځ کې دا چرند او پرند مرغې پیدا کړې، په دې ځمکې جراثیم هر قسم حیوانات پیدا کړل. د ډېر مخکې نه الله دوی له روزي شروع کړې ده، د خدای لاس کې څه کمې راوست. زه ځکه خفه کېږم په غوښتو چې ما نه غواړي چې زه کم بشي، الله سره نه کمیږي. زه ځکه په غوښتو خفه کېږم چې زه دله ورکم بچي به مې څه کوي، الله دې بچو ته محتاج نه دی. زه ځکه په غوښتو خفه کېږم چې زه دا خو ما په ډېره ګرانه ګټلې ده، دله ورکم بیا به په ګرانه ګټم، الله خو یو کون سره څه کوي. نو تاسو یقین لرئ په دې چې الله پاک به زما دعا قبلوي. ولې الله خوشحالېږي؟ دعا عاجزي ده، او چې څومره د الله په دربار کې عاجزي کوي الله خوشحالېږي. دعا عبادت دی کنه، ان الذين يستكبرون عن عبادتي، الدعاء مخ العباده. د عبادت میانس دی، میانس کم عبادت کې چې عاجزي نه هغه سر نه عبادت نه، او کم عبادت کې چې د الله لویی نه هغه سر نه عبادت نه. دعا کې دا دواړه شته، خپل عاجزي چې خدای دعا چې ته کې څه مطلب دی چې خدای زه محتاج یم، عاجزي دی وکړه. خدای زه تا ته محتاج یم، عاجزي دی وکړه. خدای که ته رانه کې د لوږې به مړ شم، عاجزي دی وکړه. خدای ماله د لاس او خپې راکړي دي د اسباب، خو چې تا پکې طاقت نه اچولی د لاس او خپې زما کار نشي کولی. ځمکه دې راکړې ده خو چې تا مدد نه کړې، ځمکې نه فصل نشم زرغونولی، عاجزي دی وکړه. او بیا به وایې چې غواړې د چا نه هغه د طاقت خاوند دی. کمزورې نه څوک سوال نه کوي، بې ماله نه څوک سوال نه کوي، بې طاقته نه څوک سوال نه کوي. نو سوال د الله نه به کوې، نو الله تر طاقت خاوند دی، ته د قدرت خاوند دی، تا سره شته الله، ستا مال پې نه کمیږي، الله ته پې خوشحالېږي. نو چې په کومه دعا کې عاجزي راله او بیا د الله لویي راله او تان دې محتاجه کوئ خدایا، تا ته ټول مخلوق محتاجه دی او تا سره شی نه کمیږي، ما سره شی خلاصېږي، د دې نه بهترین عبادت بل کوم. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه، د خدای نه سوال وکړئ د الله نه یقین لرونکي په دې چې دا به خدای پاک قبلوي. او بیا فرمایي واعلموا، خبردار، دا ټکي واورئ، واعلموا ځان خبر کې، ان الله، اوهو دا زمونږ د خلکو دعاګانې دي. واعلموا ځان خبر کې ان الله لا يستجيء من قلب غافل لاهٍ، وفي رواية الله يستجيب دعاء من قلب غافل لاهٍ. کوم زړه چې غافل دی او توجه نشته دا هغه دعا خدای نه قبلوي. لکه زمونږ دعاګانې، موږ یو ګردان جوړ کړی چې مونځ کو خدای مو بخښي، نه او نیکه او مور لار او پلان کې توجه نه. حضرت موسی علیه السلام په لاره تېرېدی، یو سړي سوال کو، بوډا سپینګیری سړی لاس الله ته اوچت کړي دي او جاړي او دا اوښکې په دې سترګو را روانې دي. موسی علیه السلام وی اے بنده که زما وس وې دا دعا مې دله اوس قبلوله، اے د خدای بنده رحم یې پرې راغی. که دومره په زارو لګې او الله ته سوال کې، اوښکې دې روانې دي په دا سپینه ګیره باندې، بوډا سړی او لاس دې پورته کړی، ګړې چیلې دې سریږي هغه دې پرېښې دي، ګړې چیلې سروړې شپون کې او د خدای نه سوال کوي او بیا هم خدای نه درکوي. دا ولې الله نه درکوي؟ که زما وس وې ما دله دا هر څه درکول. فورا وحی ورته وشوه الله د طرف نه چې دا سړی جاړي، لاس یې پورته کړی دی،
جړام کوي خو د ده زړه کې زه نه یم زړه کې دغه چیلې ګړې پرتې ریخ په توجه ده زړه ما ته متوجه نه دی زړه کې زما لویي نشته زړه کې زما بړایي نشته زړه د دغه ګړو چیلو سره دی چې کم چې سره یي دقه سره زړه دی ما سره زړه نه دی حضرت موسی علیه السلام فورا هغه بابا ته وی بابا چې کم ذات ته جاړې هغه ته متوجه کا ګړو نړواړه او چې ګړې به مې چې شرمه خوري او مړی به شي او که نه او بېګاله به یې لوږې به وځم او که نارې به یې بوځم او که مړی به بوځم باباجي مهرباني وکړه مهرباني وکړه دې وخت کې د ګډو چیلو نه زړه واړوه هغه ذات ته زړه متوجه کا چې کوم ذات ته جاړې او لاس ته پورته کړي دي بابا وی ښه ووي زما توبه زما توبه او چې بیا زړه متوجه که په هغه سات الله پاک هغه کار ورته وکړه نو رسول الله مبارک فرمایي زنبه چې الله پاک لا يقبل نه قبلي دعاء یا لا يقبل من قلب غافل الله دو خبرې دي یو چې غافلي الله ته متوجه نه دا نه قبلي یو دا چې ابس دعا کوي ما تیرې جمعه درته ویل بے فائدې سوالونه کوي انا قبلي دعا کې شرط دی چې الله ته متوجه چې الله ته متوجه کته تماشا کوي چې ستاسو دعا الله قبلي او کنه قبلي یو خبر به درته کوم ادا چې یاره د دعا د قبلې دو بیا خپل طریقې مشته ډېر خلک دا سوال کوي چې زه خو د الله نه دعا غواړم نو زما دعا خو خدای نه قبلوي حلال به ورسره خورې رسول الله مبارک فرمایي بعضې سړي به یې الله ته به یې لاس اوچت کړي او چغې به وي یا رب یا رب یا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام خوراک هم حرام دي چې کومه جامع غوستې هغه هم حرامه ده فانا یستجاب لذلک د دعا به څنګه قبلېږي پرهیز به کوې که هر عبادت سره پرهیز بکې دارو چې ډاکټر درته ولیکي چې دا دارو خوره بلډ پریشر ګولۍ دي او دا به 25 ملي ګرام سهار په 25 په ماښام خورې خو مالګه به نه خورې غوړ به نه خورې او ته دا 25 سهار او ماښام خورې خو دې خو ښه د مالګې ډک تلې ورپسې څکې لسي وکړې او په هغې کې ښه یو قاشوغه مالګه ور واچې دې خو هندوانه خورې او ښه د مالګې نه یې خړوب کې ځان له دې خو ترکاري خورې ښه د په مالګه پکې اچوې کمه ده ورشه نوره راوړه دې خو چټنۍ کې دې مالګه ور اچولې یاره که ته د دې بلډ پریشر نه خلاص شوې نو راشه زما په دې مخ لاړې پرهیز به کوې سره پرهیز نه بغیر کار نه کېږي دارو بخوري دارو سره پرهیز بکې نو کار بکې ډوډۍ بخوري پرهیز بکې ډوډۍ بخوري صفا ډوډۍ بخوري پیسو نه قیمتي شی دی اوهو چې ماشوم له الله غذا پیدا کړی دی قرآن شریف کې الله صفت کړی دی ان لکم فی الانعام لعبره نسقیکم مما فی بطونها من بین فرث ودم لبنا خالصا صائغا للشاربین وې د سارونه او د مادینا د غولان دې د پیره اوسکل اعلی تیریدون کې د ماشوم لومبي خوراک او قیمتي شی دی سوچپه او چې لږ معمولی غوندې زهر دی پکې ور واچو دا چې په د فائدې په ځای تاوان ورکړي دا به نقصان کوي یا دا پیدا نسخه شو او بیا کې تاوان به ورکړي نو د پوی حفاظت پکې چې څوک پکې درته ګند روانه شي څوک پکې زهر درته روانه شي تا نه پکې څه ګند پرېونه ځي چرمخکۍ پکې دنه پرېونه ځي بوراګان پکې دنه پرېونه ځي د هغې به حفاظت کې کوي چې ګنده شي پکې پرېوت نو خلک یې وباسي صفا کوي او که نه صفا کوي نو دعا به کې ډېر خلک وایي زما دعا نه قبلېږي نه قبلېږي څنګه پیغمبر وایي مبارک صلی الله علیه وسلم مطعمه شراب خوراک حرام وحرام مشربه حرام اوبه حرامې لباس ملبسه حرام چې کوم جامه دی اغوستې حرام فانا یستجاب لذلک دعا به څنګه قبلېږي هر انسان چې سر یې ببر دی دوړي پهلوتي دی خدای ته وایي یا رب یا رب دا جزای شکل یې جوړ کړی یا رب یا رب خو خوراک سکاک جامه حرامه ده نه قبلېږي د غافل زړه نه قبلېږي بې ځایه دعاګانې بې فایدې نه قبلېږي او د حرام خور نه قبلېږي واچغې که پرهیز به سره وکړه د حرام زه حیران په دې یم چې دا خلکو حرامو ته ولې بړې والي دي ستا په خدای یقین نشته چې الله به راکوي ډوډۍ خو د خدای مقرر کړې ده که نه نو ته په حرامه لکه زه به تا یو مثال درکړم هلته پاک کوي دی او تا دلته کې د هغه کوي نه ځان له اوبه راولې نو لښتې په پلیته لار ولې راولې په پاکه لار ولې نه راولې نو موږ په ډېران لښتې راته وکړي په پاکه لار ولې نه راولې چې کوم شی خدای مقرر کړه چې کوم موټر د سره دی دا چې کوم ټریکټر د سره دی دا چې کومه کارخانه دی دا قسم په خدای دا به دي وي دا د خدای مقرر کړی وي به نو په حلال ولې نه په حرام دا خدای مقرر کړی ده دا کوم بیګا چې تا ډوډۍ خوړلې وه دا به خورې دا به خامخا ته خورې اوس خدای دله مقرر کړی ده کوم کور کې چې اوسېږې دې کې به خامخا اوسېږې نو چې خدای تا کوم څیز کې تا ته حاصل دی نو دا دې په ګنده لار ولې حاصل کړی دی ښه لار استعمال که بیا به خدای دا درکوي مونږ وایو نه ګورې که ښه لار استعمالوي بیا نشته او په دې بده لار راځي او که ښه استعمالوم بیا نشته ښه استعمالوم بیا نشته دا ستا خام خیالي ده چې خدای یو شی مقرر که څنګه به یې نه درکوي تا له موټر مقرر کړی دی د خامخا به یې درکوي نو ته ولې دا لښتې په ګنده ولې راولې په ښه لاره ولې نه راولې
حلال تجارت شروع کا، حلال کاروبار شروع کا، حرام مکو، مخلوق سره ظلم مکو، هم دغه شی بدل خدای درکړي په پاکه لار. نو یو شرط پکې دا شي. دویم دا دعا د قبلېدو بیا درته یو بله خبره وکړم ادا چې کله دعا به قبوله شي خو څه موده پس ګورئ دا به نه وایي چې زما دعا خو کوم او نه قبلېږي، قبله به شي خو څه موده پس. هغې کې به د الله حکمت او کله به داسې وي چې دعا کې به د خیر نه بنده په خپل خیر او شر نه پوهېږي، د هغې په ځای به بهتر شي دله درکړي. کله به د هغه دعا کې خیر نه د هغې په ځای به دله خدای ګناه ورجوي، کله به د هغه دعا کې خیر نه د هغې په ځای به خدای خیرت کې دله درجې درکړي، نیکۍ به درکړي. د قیامت پر ورځ به بعضې کسانو له الله خوشحالۍ ورکړي، دی وایي الله دا نیکۍ د کوم ځای نه دي، ما خو دومره نیکۍ نه وه کړې. وایي دا ستا هغه دعاګانې وي چې تا به کولې او تا به نه قبلېږي، ډېر ورځې له مې درته ساتلې. دی وایي یا الله که په دنیا کې مې یوه دوا نه وه قبوله ښه به، ځکه خو د دنیا لږ وخت ختم شو او چې ټولې د آخرت نه پاتې وي نو څه ښه به وه. نو الله په خپلو بندګانو وروڼو مهربانه دی، دعا الله قبلوي، خو د قبلولو یې دغه مختلفې لارې دي او مختلفې طریقې، او چې د زړه نه دې دعا وکړله رب العالمین ته بیا اجتماعي دعا دا ډېره ښه قبلېږي چې یو کس دعا کوي او بل پې آمین وایي، دا ډېره ښکلې قبلېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم له بخاری شریف مسلم کې حدیث دی، د جمعې په مانځه کې په منبر باندې ناست یو سړی راغی، وایي د الله رسوله هلکت المال والعیال، مالونه او هر څه تباه او برباد شو، باران نشته، څاروي وږي دي، ګیا نشته. عربو کې خو ټول د باراني اوبه به وي، هغه په خوړونو کې په ډنډونو کې به جمع شي نو خلکو به څاروي پې اوبه کول، نورې خو اوبه نشته هلته، او چې باران نه چینو کې مو به بندې شي، کویان هم جوړ شي، اوبه نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس پورته کړ او ډېر په عاجزۍ الله ته سوال، او څنګه سوال کوي د الله پاک نه، دا نه وایي چې یا الله باران وکړه، دیم وایي چې باران وکړه، خدا وی اللهم اسقي بلادک، خدای دا خارونه دې سیراب کا، الله دا ساروی بهایم دا ساروی دې سیراب کا، خدای دا اونې دې سیراب کا، دا ستا مخلوق دې خدای محتاج دی او دا سیراب کا. باران شروع شو، داسې باران شروع شو چې یو وخت یو شان باران وورېد، او دا خټې دي او دا لختي دي او دا اوبه دي چې بلې جمعې ته څنګه په منبر کېناسته نو بیا او صحابه څه وایي، وایي چې نبي علیه السلام لاس اوچت کړ، وایي والله ما نرى فی السماء سحابة ولا قطرة، په اسمان کې اوریځ نه لیدله، شین اسمان او د انور داسې غرغنډې والې هېڅ مونږ نه لیدل، خو چې پیغمبر مبارک دعا وکړه نو د اسمان د میانځ ته لږه اوریځ راله او کړزار شروع شو، باران شروع شو، نو صحابه منډې بیا والې کورونو ته د باران نه، نو رسول الله مبارک ورپورې مسکي و. نو چې بله جمعه باندې بیا یو جمعه باران وشو چې په منبر کېناسته نو سړی ورته پاڅېد، وایي د الله رسول هر څه غرق او تباه شو، لارې بندې شوې، څوک نه راځي پې، خټې دي کورونه، تهدمت البیوت، د خلکو کورونه ونړېدل. د خدای نه سوال وکړه چې خدای پاک یې بند کړي، نو رسول الله مبارک مسکی شو چې په ابل دل قوم کې چې خلک غرق شو باران نه کېږي، نن وایي خلک غرق شو، مخلوق تباه شو، باران ډېر دی. نو پیغمبر مبارک دعا وکړله، هاي هاي یا الله دا باران بند کړي او دا په غونډو باندې په غرونو باندې ووارئ، په ځنګلونو باندې ووارئ او په غرونو یې ووارئ. او صحابي وایي چې ګوته مبارک یې داسې اړقوله نو ریاض به تښتېده، چې داسې اړقوله ورځ به داسې تله، چې داسې اړقوله ورځ به اخوا تله، چې داسې اړقوله ورځ به اخوا تله. وایي چې مونځ وشو نو د انور په رڼا کې مونږ د جومات نه بهر راووتو. دا ولې د پیغمبر په الله یقین، هغه یقین نشته، پیغمبر مستجاب الدعوات دی، الله دعا قبلې، ولې قبلې؟ هغه یقین زما نشته کوم چې د هغه دی، هغه مینه زما نشته چې کومه د پیغمبر ده، هغه د الله سره کنیکشن ډایرکټ زما ستا نشته کوم چې د پیغمبر دی، او هغه ته چې د الله د کومو قدرتونو د کائناتو پته ده هغه موږ نشته. چې مدینه منورې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړ نو مدینه کې به خلک ناجوړه کېدل، په دې مدینه کې چې کومې اوبه په لښتو کې روانې وي بین به یې کوو، ګوی به یې کوو، داسې اوبه به وي، اکثر به پکې خلک ناجوړ وو. بعضې علاقه داسې وي چې هغه وبایي علاقه وي، خلک پکې اکثر ناجوړ وي، چې کوم پکې د مخ نه اوسېږي هوا سره سره بلد شوي، او چې د بار نه سړی ورشي ابو هوا خراب وي ناجوړه شي، صحابه ناجوړه شو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیمار شو، حضرت بلال ناجوړه شو، چغې به یې والې او د مکې مشرکانو ته به خیرې کولې، وایي خدای ابو جهل او د مکې مشرکان تباه کې د ښکلې ځمکې نه یې راوویستو، د وبا ځمکې دې یې راوشړل.
او حضرت بلال به د مکې غرونه یادول څونه والي پکې غریب خوړل څومره تکلیف ورته رسېدلی خو د خړپوسو ځای بل شان دي نو جړل به خدای ابو جهل تباه کړي خدای ابو جهل تباه کړي خدای عتبه او شیبه تباه کړي مونږ د ښکلې ځمکې نه راوویستو د وبا ځمکې لرل نو رسول الله مبارک الله ته سوال یا الله دا د مدینې دا وبا لري کې جحفې ته ورسې هغه وخت جحفه ټوله غرونه نو د شپې خوب ولید یو ښځه وه تکه توره بد شکله ببر سرې او د مدینې نه لاړه جحفې ته نو صحابو ته الوې نو صحابه وی د الله رسول تعبیر یې څه دی وی وبا د مدینې وبا خدای لرې کړه جحفې ته لاړه واقعي چې توره ښځه مې او ببر سرې مې او بد شکله مې امینه بس دا غټه وبا ده مونږ وایو چې بشیر جان د خدای په داسې ښځه وروالی بشیر جانه څنګه ده نو ته څه کوې ته سینې خو نه هر څه چې خو چې ښځه چای دله پخوي ډوډۍ دله پخوي تو څه داسې به وایې چې یاره دا توره ده او دا ببر سرې ده او یا څه ده یا څه ده یا څه ده او ستا نه به بیا هم سربنیزه ښه وبا لاړه د مدینې منورې نه خدای پاک وویستل دغه رنګې په بدر کې بدر کې حضور پاک چې کومه دعا کړې دشمن 9.5 دی یعنی تقریبا زر مسلمانان 313 ګوروس اندازې ته ګوره هغه زر 950 او زر مونږ وایو زر او دا مسلمانان 313 هغه ټولو مسلح دي وسته ده وسره مسلمانانو سره صرف 8 توري دي او باقي د کجورو ډنګونه دي هغې سره اویا اسونه دي هدي سره 2 اسونه دي هغې سره 700 اوښان دي دي سره اویا اوښان په اتو تورو د زرو تورو مقابله کې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه یو سفر جوړ کړو نو په هغه سفر کې صحابه یې موږ ټول شپه خوبونه وکړو نبی علیہ السلام جړاګانې کړې دي چې لاس یې الله ته چت کنو عجیبه دعا کې دا نه وایي چې الله ما بچ کا ما سره خدا ځان غم دي تا سره خدا ځان غم دي حضور پاک لاس چت کا او صحابه ته ګوتونی ولا یا الله انهم عورات بربند دي بربند صرف لنګونه والی دي کمیسونه نشته حفاتون سپلیم نشته خپې بل خپې راغلي او دا ستاره پاره دي ستاره دین د پاره دي خپې بل خپې بربند دي او الله اوږي او نار دي او الله دا مهنت مې وکړه 14 کاله په مکه کې او دا 2 کاله څه کم په مدینه کې په دې 15 کالو کې مې دغه 314 تیار کړل خدای نن په مخ د ځمکه ستا منونکي دقه دي ګورې نور نشته انهم عورات جیاع اوږي دي عورات بربند دي بې سپلو دي خدای او ما مهنت کړې دي راوستي او خرجو فی سبیلک الله ستا په لار کې راوتي او نن د کجورو په ډانګ د توري مقابله کوي په ځان نه دي نن تا خوشحالي پروردګار اللهم ان تهلك هذه العصابه لم تعبد الى يوم القيامه خدای کدا ډله دې مړه کړه خو تر قیامت پورې بس ته عبادت پورې به ونه شي د توحید له عبادت دا مریض به سر کې وسره تر قیامت پورې بس تا بیا عبادت سو نه کی پاغه طریقه چې څنګه پکار خدای کدا دې هلاک تر قیامت پورې بس ته عبادت ونه شي او بیا سوي یا الله چې ما ذلیل نه کې ګوري ما رسوا نه کې ما دوی سره وعده کړی چې الله به فتح درکړي الله ما ذلیل نه کې الله ما رسوا نه کې الله دا فقیران اوږي خدای پاکه دا ناکام مکه پروردگار او دا سه پزاره دعا وکړه وی چړل چې صادر مبارک د سر نه پریوته حضرت ابوبکر صدیق راغه صادر یې واغشته او په سر مبارک ورته کې وی حسبک یا رسول الله الله رسول باز رحم راغی د ابوبکر صدیق په حضور پاک بس مکولو دا نور مکړو الله ویلي خپل بندګان ویلي ولې الله ته نخکارې دل الله نه لیدل چې دا پیاده راغلي دي خواران په یو درې سوار راغلي دي پیاده په سورې شي دي په خدای قسم حضرت ابو موسی اشعری وی هاي خدای غزوه ذات الرقاع کې وی زمون نکونه پریوتیو او زمون خپې سورې شوي وي بیا هم د الله په لار کې منډه والے jihad وکړ دا اسلام دا دین
دا مونږ ته ډېر په سختو را رسېدلی دې لپاره صحابو ډېر محنت کړی زه کله سوچ کوم خدایه که د قیامت پر دا صحابه مونږ د ګریوان نه ونیسي چې دې دین له خو مونږ ډېر محنت کړی خو دې د 14مې صدۍ مسلمانانو برباد کړ بیا به څه جواب ورکړي څونه چې موږ د خپل مال د حفاظت لپاره منډې وو د خپلو بچو د خپلو کارخانو دومره موږ د دین د حفاظت لپاره منډې ونه وایو او بدقسمتي دا ده چې څوک زما او ستا د دین حفاظت کوي هغې پسې موږ کنځلي کوو سپکې ورپسې وایو څادر یې اوچت کو په سر یې واچول حسبک یا رسول الله بس او حضور پاک راووت مخ یې رڼا کول سترګو کې اوښکې دي مخ رڼا کوي او الله آیات نازل کې سيهزم الجمع ويولون الدبر بس تا دعا قبول ده دای ته شکست ملاویږي او دا به تختی هغه کافرونه او یا خدای مردار کړل او یا ته پونی والفقید بن کې بوت للمدینه منوره ورنه چې درد وکړ او دړنه چغه وتا او بیا د سترګو نه اوښ کې وسره وته دا دعا خدای قبول غزوه خندق یو ګوره لس زره کافران راغلي په مدینه حضور پاک خیره وکړه دړنه خدای زول او طوفان راوستلو تختې ده دړنه به دعا کوي یو او دویم غافله به بیا ابس بنه کوي دریم د جمع کوي یو کس دعا کوي نور په امین امین وي بل د عبادت نه پس دعا خدای پاک قبول اذا فرغت فانصب والى ربك فرغب عبادت نه پس منځ کې ولې صلات حاجت نه دی راغلی دو رکعاته منځ وکړه غاړې ته کېنه او لاس اوچت کړه په دې منځ به الله خوشحاله شي چې بیا دعا کې خدای پاک به دې قبول کړي فرض نه پس لاس اوچت کړه او دعا وکړه الله به قبول کړي عبادت اخلاص کو یو سایډ ته کېنه او لاس اوچت کړه او دعا وکړه خدای الله نه کوي 15 منټه نه یک وخت دکان ته لیټ لاړ شکل کور ته یو 15 منټه لیټ لاړ شو په خپل اخلاص سره دعا وکړه او دعا کې بل ادب سره قبله ته مخ اسیم خدای قبلي خدای آداب او لاس پورته کا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رفع يديه في الدعاء لم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه شمائل ترمذی کې راځي لاس په اوچت کا په دعا کې نو په مخ به راخ کا او صحابه كانوا يرفعون ايديهم لاسونه به پورته کول ثم يمسحون بهما وجوههم او بیا به لاسونه په مخ راخ کل ترمذی جلد ثاني کې دا لاس کې سړي اسم نشتا دا چې تاسو غواړئ د یو وجود دی خو مونږ ته نخ کاری هغه تعالی خدای په دې لاس کې راواچي نو په دې مخ به ورومږي نو لاس به سره پورته کی بیا د شپې په میانس کې دعا الله قبول تهجد او وقیا د شپې په میانس کې چې پاسه ذکر یاني دغه الله ته خپل چې خدای خوب مې پرې خو او تا ته پاسه او چې هغه کې بیا نفل وکړل او دعا دې وکړه دم قبليږي د جمعې پر دعا غوړې قبليږي هغه کې ډېر اقوال دي د علماء پیغمبر مبارک فرمایي چې جمعه کې او ساعت ته چې مسلمان پکې دعا کوي له قبل څوک چې دا امام کوم وخت کې د خطبه میاس کې کینی دی وخت کې قبل او دی وخت په خلی نه وایي لکه څوک چې امام خطبه خلاصه کی او منځ ته ودرېږي دی وخت کې الله قبل اقوال پکې شته څوک د منځ فراغت نه پس څوک وایي ابو هريره رضی الله عنه حدیث په ترمذی شریف کې جدا ما ذکر او د ما خام په میاس کې دی کې خدای قبل ليله القدر پښپا الله دعا قبل او حرمینو ته چې سړی لاړ شي الله مبوده چې په حضور پاک سلام واچي او دا غي نه فارغ شي دغه بهترین عبادت دی دغه وخت قبل حجر اسود ته مخامخ قبليږي ملتزم ته چې ورله قبليږي زمزم او بوس کې نو قبليږي د زمزم کوي سره قبليږي په صفا غونډه قبليږي په مروه غونډه قبليږي صفا مروه کې چې منډه وښ نور اډونو سره قبليږي مقام ابراهيم نشاته چې د 2 رکعاتو کې لغینه پسوي قبليږي او د بیت الله شریف د ناوی لاندې قبليږي مزدلفه کې قبليږي مینا کې قبليږي عرفات کې قبليږي دا څو وختونه دي او څه زین دي د دعا د قبلې دوه د پر او آسان شي روزه کې چې روزه ماته قبليږي او د ټولو آسان وخت ته خیمه چې کله اذان وشي او اقامت لانی شي دی وخت خدای دعا قبلي رسول الله مبارک فرمایي ان الدعاء لا يرد بين الاذان والاقامه دا اذان او د اقامت په میانس کې دعا خدای پاک نه رد کوي نیک عمل کې وسیله کا دی وخت کې الله دعا قبلای بخاری شریف کې راځي په نورو کتابونو کې یو حدیث حدیث الغار باندې مشهور دی درې کسان په لار تل په باران چې باران شنو یو غار او پاغي کې غار دوی لاړه لغه غار ته نه وتل د باران نه ځان بچ کاو
ګړز ګړزو شو ناګانه دا غر د سر نه یو تیګه راوښوېده او خالص د غار په دې خوله د پاسه کلکه شوه. اوس هم داسې شته د دې غرونو نه په دې بارانونو کې غټې غټې تیږې دومره راوغورځېږي چې هغه بغیر د کرین نه څوک اوچتولی هم نه شي. راوغورځېده او د غار په دې خوله د پاسه بنده پرېوته. درې واړه غریبانان په غار کې بند پاتې شو. یا خدای اوس به څه کوي؟ نو خو موږ د غار نه وتي شو، نه را سره څه د کنولو څه شته، نه رانه خلک بار خبر دی، نه هم څوک ایستی شي. اوس به څه کوي؟ دا ګورې حضور پاک فرمایي فردي قصه نه. یو پکې هوښیار و، هغه وی الله په نیک عمل خوشحالېږي. راځئ موږ چې کومې نیکۍ کړي دي الله ته ور مخامخ کوو. نو که الله د هغې په برکت په موږ اسانتیا راوسته. ما یو پکې لاس اوچت وی الله زما مور او پلارو ما به ګړې چیلې سرولې، نو چې ماښام به رالم ماسخوتن نو ما به ګړې چیلې ولشلې، نو لومبې به مې مور او پلار له پی ورکول، د هغې نه پس به ما او زما ښځې او زما بچو څکل. یو ځل نږدې ګیا نه وه ګړې چیلې مې لرې بوتلې وې چې رالم لیټ وم ناوخته و مور پلار مې وده شوي، نو ما پی ولشل. لاړم د مور او پلار د کټ سر ته ودرېدم، هغوی ودو او بچي راته د خپو خوا کې رنګېدل اوږي وو. مې بچی چې تر څو مور او پلار له مینې ورکړې تاسو به رانه نسکې، د دوی حق مخکې بچی اوږي دي رنګېږي ما نه مور او پلار له به مخکې ورکوم چې هغې اوس کې بیا دا اوس ښه سړی دی د مور او پلار احترام کوي، یعنې نور سادم دی. که ده ته یې لږ غوندې مور او پلار له جدا کړی او باقي بچو له ورکړی مور پلار به پرې نو خفه شوی، خو د ده په اړه کې هغه مور پلار سره یو عشق او محبت دی. بس چې مور او پلار ته ورکم دا ماشومان خپو کې دې کې د شپې هر ټایم چې مور پلار چې ته په ډډه وړېدلي دي راویښ شوي دي بچې ته او بابا بیبې مور پلار هر څه چې هغه زمانه کې څوک دا پیوالی مور او پلار یې پی وسکل، د هغې نه پس یې ښځې او بچو له ورکړل. الله دا ما چې مور پلار له ورکړي دي مخکې که نه دا مې بچي هم خواږي دا خالص تا د رضا دپاره چې تا ویلي دي چې د مور او پلار قدر وکړي. نو که تا ته پته ده خدایه ما خالص تا د مخه دا کړې وي نو الله دا تیږه معمولي غوندې وړقوه چې په موږ لږ رڼا خو لګي. نو الله پاک یې دعا قبوله کړه، لږه وړقې ده نو معمولي غوندې اکسیجن ورته روان شو، هوا بنده شي اکسیجن بند شي. ابل وی یا الله ما مزدوران نیولي مزدوري مې پې کول چې د کار نه اوزګار شو نو ما ولې دیاړي ورکوله، نو ټولو دیاړي واغېشته، یو کس دیاړي وانه غېشته هغه لاړ روجو باندې مې نیولي په روجو کې روجې به درکړه. یا خدای پاکه سړی څه شو سړی لا ما وی دا خو د روجې دي، نو ما هغه روجې راواغېستې او زما پټیو په هغې کې مولا وکرلې هغه زیاتې شوې کاله مې ولا بیان هغه چې کومې نورې شمې ولا وکرلې نورې هم زیاتې شوې. خلاصه دا چې ما به ولا د هغه شی په خپل پټي کې کارو هغه دونه شو چې د هغې نه ګړې شیلې اوښان هم وشو غلامان او مریان هم پکې وشو، دونه مال زیات شو. ډېره موده پس راغی ایرولې زما تا سره سروجې کېدې دیاړي تاله مې یو ځل مزدوري کړې وه بیا د لاړم ما له خپله دیاړي را خطا هغه پلان کې سړی او د دې دیوال نه پورې غاړه چې دا څومره څاروي دي دا غلامان او دا وینځې دا ټول ستا دي. هغه راته وایي ما پورې ټوکې کې زما خو لږ غوندې روجې کېږي وایي ما ورته قصه وکړه چې ستا هغه روجې دله ما په خپل پټي کې کرلي دي او دا مې دله زیات کړي دي هغه له مې هر څه ورکړله او لاړ. اوس په ده خو دا لازمه نه وه په ده خو دغه و چې روجې وله ساتلې یا به هغه روجې ورکولې یا د هغې قیمت، لیکن الله ما ستا د رضا دپاره کړی یو دیاړي مار دې پرېږده چې فایده ورته ورسي ته به خوشحاله شې. نو الله که ستا د رضا دپاره مې دا هر څه کړي نو خدای دا تیږه لږه غوندې نور هم وړقې چې رڼا خو راباندې ولګي تیږه لږه نور هم وړقې ده هوا هم شو رڼا هم خو د وتو لاره نشته. ادرې موی الله زما د تره لور و تا ته پته ده زما ډېره زیاته خوښه وه. یو ځل یې څه اشرفۍ یو سل اشرفۍ په کار وې ما راله ما ورته وی چې در به کوم خو په یو شرط چې ما سره به دا ګناه کې محتاجه به وي ډېره ښه زه لاړم ما وله سل اشرفۍ پیدا کړه. سل اشرفۍ پیدا کول څه وړه خبره نه ډېر شي اشرفۍ به د سرو زرو وه زه یې ما و دې خوښ کړه چې پلانکي ځای ته راشه او دا خپلې پیسې دې واله چې هغه ځای له راله ما وله هغه سل اشرفۍ ورکړه دا واله راځه اوس به دا ګناه کوو وی چې زه هغه دې ګناه ته تیار شو نو وی دا دې وجړله او داسې ورپېده وی ما ورته چې جاړې ولې څه په زور خو د سره دا ګناه نه کوم پیسې مې درکړه او تا وی چې پیسې راکړه وی ما ته وی چې د زور او د زیاتي خبره نه ده خو دا جاړم په دې رپم په دې چې دا ګناه مې چېرته نه ده کړې ده الله نه یېرېږم وی چې دی وی بس زما وجود کې یاره راله دقسې دې پاسېده ما یې ښه ته د الله نه یېرېږې او زه نه یېرېږم هغه سل اشرفۍ مې ورته پرېښو چې دا ستا شي
خیراتي ستاشو الله کدا ګناه ما کوله شو او خمه خوخه و د تر دالو لیکن ما ګناه نه کړو ته پاسې دم نو الله کدا عمل ما خالص تا د رضا د پاره کړی چې ته خوشاله شې ما زینا نه کړله او پیسې مې وته مفتو کې پرې خو دې نو خدای دا تیګرانه لرکه چې مونږ بار روزو نو یو ګلازو شو تیګلان دی ور دی دا او مونږ درې والا مرګري بار روزو دا د دوالو جهان مبارک سردار فرما نو دعا په آداب کې او دا د خپل نیک عمل الله تماخ کې چې خدای پلان کې وخت کې مې دا عمل کړی او الله د دې ته په نیک عمل خوشاليږي پته اس بات تم نه خو په دې ته خوشاليږي نو الله زما دا کار وکا او الله په قران شریف کې فرمایي واذا سالك عبادي عني فاني قريب آیه اذا سالك عبادي عني اے محبوبه چې زما بندگان ستانه زما متعلق تاسو کې چې موږ الله نه سوال کو اوري کنا فاني قريب الله واذن ازديما د خپل شان مناسب د هر چاته نږدې اجيب دعوه الداعي اذا دعان چې کله ما نه غواړي زور کوم نو خدای پاک موږ ته په قران شریف کې یو ځل نه بار فرمایي چې ما نه غواړي د دل درکو او ما تاسو ته یو ټکی ویلو که تاسو یادي امې څه ویلو چې درود شریف وایي مخکې مو وایي رستم رسول الله مبارک فرمایي ان الدعاء موقوف بين السماء والارض کہ دعا دیو کا اسمان او د ازمکه بیامس کې دا بند دا بر نه خيږي لا يسعد منه شيء حتى تصلي على نبيك صلى الله عليه وسلم دا دعا بر نه خيږي الا بخيږي چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم درود شریف وایي دا دعا ادب شو نورم شته د ماده تدوي یو سیز بل دی ادا دې چې ته دعا کې دا رب لفظ استعمال کې اے زما رب اوهو اے زما رب ربنا بس پر الله دې خوشالي او چې څومره پیغمبرانو د الله د سوالونه کړی دي نو ربنا لفظ زما رب نو په دې بس بل جمله ته بیان وکم ان شاء الله چې الله رب لفظ استعماله نو دې سره الله دعا قبلې او په دې الله خوشالي دعا وکړي خدا سوک دي د مليانو کړي د فیض الحق رو وفات شو الله دې مغفرت نصیب زوی د فیض الحق زوی وفات شوی دی الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې وارثانو له صبر ورکړي دې سيزو د زاهد زوی وفات شو ها زمونږ د شمشاد استاد نو سي وکړه ها نو الله دې دا ماشوم الله تعالی دې د مور او پلار لپاره د آخرت توخه کړي او الله دې مور او پلار او نیا او ټول خاندان له صبر ورکړي الله دې نعمت بدل ورکړي زمونږ د محلي د امجد مور بیمار ده الله دې ولا روغ صحت او شفا ورکړي باندې بیماران دي دعاګانې غوښتي دي الله دې ټول روغ صحت او شفا ورکړي نکاح په وخت کې خطبه ایجاب قبول نه مخکې لستل مخکې او مخکې بلولي ښه مخکې بلولي باید دوستانو د حج اراده کړی دا او دعا وکړي وته چام چې د حج اراده کړی الله ته په خیر ورسه چې چا د حج اراده کړی الله ته وته آسان کړي او ته په خیر ورسه او د حج توفیق ولا عمل که څوک تللی دی خدای دا غیم قبول کړي خدای موږ ټول د بیت الله حج لمو زموږ د ټولو په تقدیر کې الله د بیت الله حج ولیکي خدای ته دعا قبل ته سوال کوم الله زموږ بیمارو له روغ صحتونه ورکړي څومره بیماران دي په کورونو کې یا د مجلس کې الله روغ صحت او شفا ورکړي زموږ د دې مامې روزو دا محلي دا ندیم خان دي د دې والده صاحب بیمارانه هسپتال کې داخله ده دعا وته چې الله ولا روغ صحت ورکړي الله ولا شفا ورکړي الله روغ صحت ورکړي یا الله ټول بیمارانو له روغ صحتونه ورکړي یسو قرضداري خلدون اخلاص خدای د فراخ روزي نصیب کړي یا الله چاته سم مشکلات او ټینشنونه په خوشاله یا بدل کله چا په کورونو کې یو بل سره روان دي بغضونه حسدونه دي الله پر روغي بدل یا الله چې چا بچی نه بچی ورکړي الله چې چا نارینه اولاد نارینه اولاد ورکړي یا الله چې جلسه ټینشنونه په خوشاله بدل الله د فتنو د دوارو جهنم پامن کې اوسات د حضور پاک تابعداري نصیب کړي د قبر ځان کدن او د آخرت د عذابونو پامن کې اوسات خدای زموږ د جمعه ته د ډېر لري نه دوستان راځي خدای په یو قدم ول اجر ورکړي دې کاروبارونو کې برکات واچي او خدای چې چا روزګار کمزوري دی ولې خکې دا چا نوکرې نه خې نوکرې ورکړي د بعضې دوستانو بچي په بار ملکونو کې دعا وکړي چې خدای پاک وتعالى ته رزق ګټل آسان کړي او الله حفاظت نصیب کړي برحمتک یا ارحم الراحمین جواب ګل اجي صاحب خور پالج ټیک ته الله دې ولر صحت ورکړي جوهر امیر صاحب دعا درخواست کړې دي الله دې ول دعاګانې قبول کړي افغانستان نه یو خدای دعا وخت راځي چې چا مغفتي الله دې ول دعاګانې